نو الله تعالی پر تراو باندې پر یو سجده باندې 1500 نیکی دی او د تراو پر یو سجده باندې اویازره محل په جنت کې دی. لیکن یو سخت خبره کو مغدا چې دغه پروژه ما چې الله تعالی د سلو حر سره نکاح کوي یا دغه پروژه ما چې الله تعالی قصرونه په جنت کې جوړی یا پر دې تراو باندې چې پر هر سجده باندې دومره نیکی دی پر هر سجده دومره محلات دی دا و کم روژه تی تور کی چې اسی سړی خوله بند که بس هغې تی ورکی. نا پیغمبر علیه السلام د دې دپاره څلور شرط لیکلی چې دغه سړي سره به په روژه کې د دې څلورو شرطو رعایت و مراعات وي. اول شرط یې دا لیکلی دی من صام نفسه فی رمضان چې هغې به په دې خپل نفس روژه نیولی د خپل نفس به کنټرول کړی. شیطان الله ځینې تړلی دی نفس به ده تړلی نه به شیطان دته متوجی نه به نفس دته متوجی. محدثین د دې معنا دا کی چې د هغې به د حرام نفقې سزا هم ګرځولی د هغې روژه مات به پر حلاله نفقه وي د هغې پیشلمۍ به پر حلاله نفقه وي د هغې د بچو او د هغې د خاندان نفقه او روژه مات و پیشلمۍ دا به پر حلاله نفقه وي. که ستا روژه مات هم پر حرامه باندې دی او پیشلمۍ دې هم پر حرامه باندې دی نو په مابین کې چې کومې روژې دي پیغمبر علیه السلام وایي کم من صائم لیس من صیامه الا ظمأ چې کم روژه اتی دغه رقم روژې نسی هغې ته د تنجې بغیر بل څه نه ورپاتېږي بس خپله تنده ده ورباندې تیره سوه د الله دربار کې څه قدر نشته نه قبولیت ستا د الله دربار کې نه د دې عوض سته د الله دربار کې نه د حرو نکاح سته د الله دربار کې نه د قصرونو جوړېدل سته. په څه شي باندې حرامېږي چې درواغ دې ورکول حرامه ده چې دوکه دې مسلمان ته ورکه حرامه ده چې د خپل شي عیب دې د مسلمانه څه پټ کړې حرامه ده چې مسلمان دې ورکې خطایې ستې حرامه ده چې د مسلمانه څه دې په پټه باندې یو عمل وکړې هغې ته دې هغې سره دې خیانت وکړې حرامه ده چې رشوت دې کې ورکې حرامه ده د سود په شکل حرامه ده. د حرامې مختلف اشکال دي د دغه اشکالو څه به دې سړي ځان کتلی. نو اول شر دا دی من صام نفسه فی شهر رمضان. دویم شرط دا دی ولم یعمل خطیئة روژه کې به ګناه نه کړي. زه وایم چې دا ډیره ګرانه ده زما او ستا پر حال الله رحم د الله د طرفه دې رحم راسي چې زما او ستا ټوله ورځ د فیسبوک په تصویرو باندې حالانکه دې تصویر ته کتل دا د سترګو زنا ده چې کومه زنانه په فیسبوک کې تا ته خبرونه وایي دې زنانې ته کتل زنا ده چې کوم حرام تصویر د زنانو فحش تا له راځي دا ټول ستا د سترګو زنا ده. نه زما او ستا ټوله ورځ هغه د فیسبوک په تصویرو د فیسبوک په اړولو او د ټیم پاسې په خاطر په فیسبوک باندې اخته یو او چې کله شپه راغلې ده تراوې یا کړي یا نه کړي او چې کړي هغه په کوم شکل باندې کړي بیا زه در یو بیټکه او در یو سړکه پورې منډې وم ولې زما ټوله شپه په چکو کې ده زما ټوله شپه په پتو کې ده زما ټوله شپه په کرمبوډو کې ده. ما درته ویل چې روژه هغې چې کله ماته سوې نه ده او تراوې چې کله سوې نه دي نو زما او ستا هغې خو دې الله تعالی موږ محفوظه کړي. زما خو دا عقیده ده چې هغې د اسمانه پورې رسېدل نه کوي برته زما او ستا پر دې مخ وشتل کېږي چې الله دې داسې ضایع کړه لکه زه چې دې ضایع کړه. ځکه پیغمبر دا شرط لګولی دی ولم یعمل خطیئة ګناه به دې نه وي کړې. که ته د ورځې ټوله ورځ پر فیسبوک او پر نیټ باندې تېره کړې نو بیا خو بغیر که تنده راله که هر څه راله بغیر د هغه تندې څه شی په شا نه درځي. که ستا ټوله شپه په تراوو کې د تراوو څخه وروسته په چکو په کرمبوډو کې تېره شي نو بیا خو د بدخوابۍ بغیر نور شی په لاس نه درځي. ځکه پیغمبر دا ښکاره ویلي دي چې ډېر روژاتیان داسې دي د روژې کې د تندې بغیر نور په شا نه ورځي. ډېر روژاتیان داسې دي د شپې خو عیب کښېني د بدخوابۍ بغیر نور څه په شا نه ورځي. ځکه روژه عبادت دی او روژه احتیاط دی او روژه کنټرول ده. الله تعالی شیطان در سره تړلی دی نفس تړل ده ستا ذمواري ده. دې روژه کې به دې نفس ته جلو ورچی. او ما په تېرو جمعو کې درته وویل چې کم سے کم دې نفس ته خو دوکه ورکه په دې خپل ګریوان کې وګوره چې زه په کومه ګناه اخته یم. دا نفس عالم در دې ګریوان ونسا چې نفسه په دې میاشته کې به دا ګناه ته نه کوې د دې میاشت څخه بغیر چې څومره میاشتې را روانې دي بیا د ګناه تا ته اجازه ده اوس تا دوکه ورکه دې نفس ته. او چې کله دی په دې میاشت کې د ګناه څخه محفوظه دی نو بیا خو د الله تعالی رحمت څخه ډېره لیرې نه ده چې الله تعالی به د دې میاشتې اثرات پر نور یولس میاشتې واچوي او ستا نفس به په قابو کې راسي.
لیکن کچیر اللہ تعالیٰ دا عبادت میں آستا ٹاکلی دا اللہ تعالیٰ دا مغفرت میں آستا ٹاکلی دا اوستا آگے ٹول ورس پا گناہونو کی دا پا غلطو تصویرونو کی دا پا غلطو دراؤ زدی نوجوانانو تو اندہ خدای پا خاطر کسوک دا دی عادی دے دا دی بھی میں آستی چی سو رسی پاتی دی دی خپل ٹلیفون تا کل پروا چوا او دی میں آستا کی اکشنی ٹلیفون دا زان دا پارا پیدا نفس تا دا تورکا چی نفس دا اختر ورستا چی تا پا ٹلیفون کمی ڈرامی گوری تا اجازہ دا لیکن دا دا اللہ دا رحمت میں آستا دا خدای پا خاطر میرا خراب ہوا او د دې میاشتې چې کومې شپې دي چې کوم سړی په کومو خرافاتو باندې اخته دی د خدای په خاطر پر ځان رحم کول او ځان د زکندن د پښیمانۍ سره نه مخامخ کول او ځان د قبر د تورې کندې د ژړاو د پښیمانۍ سره مخامخ کول دا شپه یا په عبادت کې تیرول که د عبادت نه وځي کم سے کم په خوب کې تیرول زه ډېر ځله دا وایم چې عبادت مه کوئ نفلی عبادت ستاسو زموږ د معاشرې نه دی ضروری زموږ او ستاسو دپاره یو عمل ضروری دی ګناه پرېږدئ بس دې میاشته کې ګناه هم د هومره درنه ده لکه عبادت چې څومره درانه دي نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام دویم شرط دا لیکي ولم یعمل خطیئة ګناه به دې نه یې کړې او درېیم شرط یې دا لیکلی دی ولم یشرب مسکرا سړی به مسکر شي چرس به نه یي بنګي به نه یي او نور چې کومې نشې دي کوم مسکراتي هغې به زه به سړي ځان کتلی او ولم یحذف مؤمنا ببهتان پر مسلمان غیبت به نه یې کړی دا ژبه به په کنټرول کې راوستلې دې ورځو کې مجلسونه نه ورتلل دې ورځو کې د چا په محفلو کې شرکت نه کول دې ورځو کې په تنهایی کې په خاموشي کې دا میاشت تیرول چې کم سے کم دا ژبه خو د غیبتو د بهتان څخه محفوظه سي نو که سړی پر حلال نفقه روژه ماته کړي او سړی په دې میاشته کې د ګناه سزا نه وګوري او سړی په دې میاشته کې د یو مسکر او نشه آور شي سزا نه وګوري او د مسلمان د غیبت د بهتان سزا نه وګوري بیا خو زه دا وایم چې د پیغمبر ضمانت دی چې پر هر روژه مات باندې د سلو حرو نکاح ده پر هر روژه مات د جنت قصرونه دي او د تراوو په هر سجده باندې په سوونو نیکۍ دي او د تراوو پر هر سجده باندې په زرونو محلات دي لیکن شیطان ظالم دی نفس ظالم دی زمور خپل بے پروايي ده زمور خپل بے احتياطي ده نو په دې خاطر د ځان سره احتیاط کول د دې میاشتې قدر کول او په کوم عشره کې چې ما و تا روان یو دا د مغفرت عشره ده زما او ستا زندگی په څومره ګناهونو کې اخښلې ده زما په خدای قسم که یا زه محفوظه یم یا ته محفوظه په خدای قسم که یا مشر محفوظه دی یا کشر محفوظه دی زما او ستا ټوله زندگی د ګناهونو سره لبریزه او ډکه ده لیکن اوس پر هر روز جماعت اللہ تعالیٰ پر زرگونو انسانان پر کروڑونو انسانان پر لکونو انسانان دا گناہونو سا آزاد ہے او دا اللہ تعالیٰ پر هر اشپا باندی فرمان جاری کی شاہی فرمان دے ویا باغی الشر ویا باغی یا طالب الخیر اقبل اے خیر کون کے راو مختصا ویا باغی الشر اقصر اے گناہگار اللہ پر ذہن پر کنٹرول کیوا چوا اللہ تعالیٰ پر دی اسمان راسی نارا کی دی منادی پر شکل نارا کی وَحَلْ مِنْ سَائِلٍ فَيُعَتَ عَلَى اے یوسو کی یوسو غشتن لری چور پرائے کم وَحَلْ مِنْ مُسْتَغْفِرٍ فَيُغْفَرُ لَا یوسو کی دا گناہ مغفرت وار چور وَحَلْ مِنْ تَائِبٍ فَيُتَابُ عَلَى اے یوسو کی دا سستا پر دی انسانانو کی چھتو بکشل وار چیزیں تو بقبول کم نو اللہ تعالیٰ پشپا کی ناری ہوئی اللہ تعالیٰ ندا کی اللہ تعالیٰ فرمانو نجاری کی اللہ فیغامو نجاری کی اور اللہ تعالیٰ جی زما استان اندارہ کی ماوتا پر کرم بوڑ باندھ ناس دی ماوتا پر پتو باندھ ناس دی ماوتا پر چکو باندھ ناس دی زما استاش پا پا کس کی دا زما استاش پا پا غلط و حرکات و پا غلط و تصویر کی دا بیا بدا اللہ رحمت مر سنگ ہوئی الله به د دې میاشتې په خاطر زموږ مغفرت څنګه وکړي الله تعالی به په دې میاشته کې زموږ استاسو دپاره د زندګۍ راحت او اسانی څنګه راولي نو بس دا میاشتې قدر وکړئ د دې میاشتې د عباداتو خیال وساتئ د هر روژه مات پر وخت باندې د خپلو ګناهونو مغفرت د الله څخه غواړئ د الله تعالی سره وعده کوئ چې الله د دې ظلمې مغفرت وکړه دوباره بیا ګناه نه کړو نو بیا به دا میاشته زما او ستا دپاره د برکت میاشت وي د عبادت میاشت به وي د مغفرت میاشت به وي بیا به زما او ستا په جنت کې د حورو سره نکاحونه وي بیا به زما او ستا دپاره په جنت کې قصرونه وي بیا به زما او ستا دپاره په جنت کې محلات وي نو الله تعالی دې زموږ او ستاسو عبادتونه
او الله تعالی دې د الله تعالی رحمتونه زموږ نصیب کړي چې دا میاشت پر موږ باندې په شو عبادتو کې تیر سي او دې میاشت کې دې الله تعالی زموږ د ګناهونو سم مغفرت وکړي الله دې مې د ګناهونو سم حفاظت وکړي او دا یو میاشت دې الله تعالی په خپل فضل او کرم سره